خبر او نظر. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، وخت مو بخیر. د انکاس رادیو په خبر او نظر نن خبرونه کې همدغه موضوع بس کو، دا چې پولیس کې د افغان سولې لپاره کورنۍ اجماع، سیمه ایز اجماع او نړیوال اجماع په کومه کچه ورته کار شوی دی. لا هم افغان حکومت تازه وایي چې دغه غونډو نه موخه ده چې دغه اجماعي لا هم تقویه کی، او بالاخره د سولې د یو مهم اړخ بین افغاني خبرو ته ورسیږو او دغه پړاو هم پاتې ورسو. پولیس کې نن خبرونه کې په دې باندې بس کو چې د گاونډي هیوادونو په نیتونو باندې هم غږیږو، دغه په اخلاص هم غږیږو. دغه هیوادونو چې سیمه ایز هیوادونه دي او پولیس کې نړیوال هیوادونه دي، د دوی په ترمنځ د خپل منځي ګټو ټکر بیا افغان سولې زیانمنه کی، او کنه دوی د سیو حالت رسیدلی دي چې اوس د باثبات افغانستان شتون د دوی د ګټو لپاره هم یو مهم اړخ دی. په همدغه خبرونه کې دوه قدرمن میلمانه سره دغه موضوع بس کوي. د سیاسي مسایلو نږدې څارونکو ښاغلی فضل ربی شاکر، د مشرقي عدالت غوښتنې شورا غړی استاد وفی الله وفا، دواړه قدرمن میلمانه سره په سټوډیو کې دي. سری مشه خبرونه ته بخیر راغلی. ډیره مننه. موضوع ولته دا چې د شلو هیوادونو سره پر افغان سوله بس د زموږنواندې کول شخلي تفسیري پرېږدې. موږ د خبرونې په لړ کې لاوریدونکو سره شریکو. نو بس شاکر صاحب، ولې تاسو راپیل کو په لوی کې د افغان حکومت لنن یو راتلونکو غوندو نه د سیمایز اجماع لپاره اصلا دا به وکول شي چې تقویه کی سیمایز اجماع او په لوی کې بنړیوال اجماع؟ بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن خادم سب تاسو ته استاد رادیو درنو کارکونکو تخنیکی همکارانو انداډول قدرمن مهمه نه کې هر سره باندې کوم. السلام. که څه هم د افغان سوري په برخه کې د امریکا د متحده ایالاتو وروستۍ هلې ځلې تر یو بریده د ستاینې وړ دي، او خو په ورته وخت کې د افغان سوري په اړه باندې د سیمې او د نړۍ د مقتدرو هیوادونو د هغوی هغه رول هم له پامه شکر غورځېدلی. تیرو نولس کلونو جګړو ته که سړی وګوري په افغانستان کې، نو په دې پوهیږي چې په دغه هیواد کې د سولې ثبات د ټینګښت لپاره د سیمه ییزو او نړیوالو هیوادونو په تیره بیا د ځواکمنو هیوادونو همکاري او ښکېلتیا دا هیڅکله له پامه نشي غورځېدلی. د سیمه ییزې همکاري خبره چې کله یادیږي، یا فرضاً نو طبعا روسیا، پاکستان، چین، یا په دغه خطه کې نور هغه کوم هیوادونه چې پراته دي، ازبکستان، قزاقستان، یا که موجود کې سړی وایي دغه شل هیوادونه چې تاسو اشاره ورته وکړله، دا ټول په دغه سره کې څه ناڅه قسمن ښکېل دي. که پیل روسیه وکړو، روسیا د سیمې او نړۍ په کچه تقریبا یو زبر ځواک ګڼل کېږي. په روسیې کې د افغانستان د قضیو په اړوند باندې ډېره لیوالتیا زیاته شوې ده. دغه هیواد داسې اداوې کېږي چې طالبان سره هم اړیکې لري، او هغوی سره څه ناڅه سیاسي اړیکې په دې وروستیو کې توده شوې دي. خو ظاهرا داسې ښیي چې د افغان سوري خبرو د پیل په موخه طالبان سره او د هغوی د چمتو کولو په موخه باندې همکاري لري، او ضمن دا ورسره وایي چې د طالبانو سره د هغوی اړیکې او یا فرضاً دغه سیاسي تعلقات د بلې موخې لپاره نه دي. البته هغوی وایي چې موږ په افغانستان کې د خپل روسي ډیپلوماټانو او د خپلو سفارتي کارکوونکو د خوندیتوب لپاره، او په ټوله کې بیا په دغه سیمه کې او خصوصا په افغانستان کې د یو سولې د راتګ لپاره د همکاري په لارې چولې ده، او د ګلار نه طالبان سره همکاري کوي تر څو هغوی ته واده راکړي چې افغانستان کې سوله راشي. دا چې افغانستان کې د سولې په تړاو کومه برخه ته د ډېرې پاملرنې او یا د اعتنا اړتیا ده، نو په افغان سوره کې د سیمې د هیوادونو رول ولې مهم دی، او یا په دې اړه د مسکو کې مخکنی ناسته او یا د روس راتلونکي کې د مسکو هغه لیوالتیا دا څومره اغېزناکه برېښي، دا هغه پوښتنې چې دلته یې د ځوابولو هڅه ان شاء الله که فرصت پیدا شي بیا به وکړو. تاسو یوازې په دې سیمه ییزو هیوادونو په نقش کې په روسیه باندې بحث وکړلو، په عین وخت کې ډېر کله چې غوښن نقش لوبي د افغان سولې په بهیر کې پاکستان د څه فکر کوي د سیمه ییزې اجماع په برخه کې؟ پاکستان به تر کومه کچه وکول شي د افغان حکومت سره خپل اخلاصمند مرسته وکي، یا اخلاصمند اخلاص خوي؟ زه کدا بحث د سپیل کو یا د تاریخ پښتون ته دا کوم ځواب شوای، مه ته وکم چې دا په دې په اصطلاح درګونو خندونو باندې یاد کوم، بیا دې نوملان دی ځواب هڅه کوم. زه فکر کوم چې یو مطلب په پیل ته وسول ورسیږي. افغان حکومت په تیر څو کلونو کې طالبان سره د سولې د خبرو د اترو د پیل په برخه کې د مختلفو ډولونو د سیمه او نړۍ په کچه د او په طالبانو باندې فشار راوړل لپاره ډېرې هلې ځلې وکړلې، او
فکر کوي چې دا ګلار نه کولی شي دوی خبرې موخه او لاسرولنی باید ولري. دا چې د سولې په باب تر سر کېدونکې هڅې څومره مثبتې پایلې ولري یا فرضاً اړتیا ده چې څومره اړتیا ده چې په ملي او سمیزه یا نړیواله کچه د دغه دریو خنډونو البته چې ما یادونه ترنه وکړه هلې ځای وشي څومره په مسالې اغېزمنې وي. هغې دپاره لومړی کې ووایو چې په افغانستان کې د سولې د ټینګښت په وړاندې یو تر ټولو مهم خنډ او عمل چې د هغه په کور دننه په خپله د ځینې کړیو یا د ځینې هغه خوا و چې فکر کوي د دوی هغه ګټې دلته په جګړه کې خوندي کېږي او فکر کوي د همدغې لارې نه خپل نه مشروع ګټې به ترلاسه کوي. هغوی هم د سولې مخ ته تقریبا یو قسم خنډ رامنځته کړی دی او دا یو لور دی. دوی هڅه کوي چې د جګړې لار نه خپلې ګټې خوندي کړي او په بلاکس د سولې په راتګ سره دوی فکر کوي چې د دوی په هغه سیاسي مهینه په اصطلاح دغه سوله منجر کېږي یا به ورونې د سولې پروسه کې د همکارۍ په موخه باید دوی وهڅول شي او په دې باندې قانع شي ورته ووایي چې دلته که سوله راځي تاسو لپاره به په اصطلاح د سیاسي مهینې په معنا به نه اوسېږي یا فرضاً استاسی اگر وا او مشروع ګټه البته دا پکینه هغه کیږي په خطر سره نه موجه کیږي. دوهمه خبر بیا چې دا د افغانستان گاونډي هیوادونه دي په ځنګړي ډول پاکستان او ایران چې په افغانستان کې ډېر وخت په لسهن غونټورونی او په اصطلاح د مسایلو شنون کې او تحلیلګر او په ټوله کې دولت په دې فکر باندې چې افغانستان کې د پاکستان او د ایران لسوهنې تر ډیره بریده د دوی هغه سیاسي موخې دلته تعقیبوي او په همدغې موخې تعقیب لپاره وسله والو ډلو ته اصلحې ورکوي پیسې ورکوي او غواړي چې دې لار نه خپل هغه شوم او ناوړه اهداف ترلاسه کړي. دا چې د افغانستان د قضیې په تړه او د ګاونډي هیوادونو اندېښنې او د سولې په برخه کې د رښتینې همکارۍ نشتون یا د سیمې په کچه د دغې پروسې پر وړاندې مهم خنډونه چې البته افغان دولت فکر کوي چې امدادي یا په ټولیز او د افغانستان ټول ګاونډي هیوادونه په تیره بیا پاکستان ایران او چین هغه خنډونه دي چې افغان دولت فکر کوي چې دلته د سولې د پروسې د ټکنټوب لپاره هلې ځلې کوي او غواړي چې سوله اخلال کړي او له منځه یوسي. دریمه خبر ده چې هغه په دې وروستیو کلونو کې بالخصوص په ځنګلي ډول باندې په 2014 کال کې د امریکایانو او د روسانو ترمنځ تاسې په سر کې پوښتنه وکړئ تاسو ول په روسیه باندې تمرکز وکړئ. البته ما مخکې په سر کې ویل پیل کې چې د امریکا او روسیه هلې ځلې د سولې په برخه کې تقریبا ډېرې غدي مثبتې دي او یا تر هغه پورې ساني وګ دي. خو ما په ټوله کې دلته د سولې په برخه کې د سیمه ییزو یا مقتدرو ځواکمنو هیوادونو رول لپاره مال شو غورځېدلې. په 2014 کال کې چې کله په اوکراین او په جورجیا کې د امریکایانو او د روسانو ترمنځ اړیکې خړې پولې شولې حتی د اوکراین ځینې سیمې او یا د جورجیا ځینې سیمې چې روسانو لاندې په هغې د امریکایانو سره یو قسم ستونزې رامنځته شولې. سیاسي ټکرونه ترمنځ راغلل او تر هغې وروسته بیا په سوریه کې د روسیې او د امریکایانو ترمنځ هغه د ګټو تقابل چې کله رامنځته شو دغه څه و چې په افغانستان کې د مقتدرو یا د ځواکمنو هیوادونو ترمنځ هغه سړې جګړې ته یو لارې هواره کړه. د روسیې نقش بابیز وګڼل شي نو دغه حالت په افغانستان کې طبعا طبیعي ده. ما په همدې خطر مې دا یادونه وکړه. تاسو ګورئ چې په 2009 کال کې روسانو مستقیما د امریکایانو سره په افغانستان باندې کوم یرغلې چې وکړي یا فرضاً دغه طالبان نظام چې ونړ سقوط کړي مستقیما روسانو سره پکې ملګري وو حتی د ناټو هغه اکمالات لار روسان ورته ورکړه او د همدې لار نه د ناټو اکمالات کېدل. خو کله چې بیا په دوی ترمنځ دغه د سړې جګړې هغه سفر کې بیا را پرانستل شو او دلته افغانستان ته دغه تور ورس په 2015 کال د مې په مشکي روسان د ناټو هغه اکمالات لار وټړله. دا خي چې کله فرضاً دلته په هغه د سیمې د ځواکمنو مقتدرو هیوادونو غرول لپاره غورځول شي نو فکر کوم چې دلته یو مطلوبې پایلې ته موږ رسیدلې یا غسول چې فرضاً افغان دولت غواړي یا فرضاً ټول ملت غواړي یا فرضاً مخالف لوري غواړي فکر کوم چې په اسانۍ سره ورته ونرسي. مننه شاکر صاحب تاسو به هم راګرځم. استاد فیولا په دې باندې باسو چې استاد تحلیل څه دی سیمه ییز اجماع به تر کومې کچې وکول شي چې د افغان سولې بهیر پیاوړې کی ځواکمنې کې بل اخره آیا دغه اجماع کې د سیاسي دل کېږي د سیمه ییز هیوادونو کې چې بیرلغونی خبرې به زر پیل شي. الحمدلله رب العالمین صلاة و سلام علی رسوله الکریم. د انعکاس رادیو ټولو درنو کارکونکو جناب شاکر صاحب تاسو ټول سلام وعلیکم السلام. سیمه ییز اجماع چې افغان دولت
او بیا د دغه تیر حکومت د غوی پالیسی ممدا و چې د سولې لپاره باید د سیمه ایز اجماع رامنځته کړي. د 2014 کال وروسته ډیری فوکس په همدغه باندې و چې تاسو خیال کړئ په هغه وخت کې څلور اړخیزې او درې اړخیزې ناستې د پاکستان، افغانستان او چین او د امریکې ترمنځ وشولې. خو د 2013 کال وروسته دغه موضوع ډیره ګرمه شوه کله چې امریکایانو په پاکستان باندې زور راوړو، فشار یې پرې راوړو چې باید طالبان اتمن دوی خبرو ته کینه یو د مذاکراتو میز ته راولي. هماغه و چې دوی د طالبانو سره خبرې شروع کړلې. له بده بخته چې افغان دولت چې ټولې نړۍ هیوادونو، ملل متحدو، ټولو نړیوالو حقوقي شخصیتونو په رسمیت پیژندلی ده، دوی او د امریکا او ناټو چې اتلس کلونه یا نولس کلونه د حکومت حمایه کو، اکمال یې کړه، په دوی باندې مصارف وکړله، باوجود د دې لشتونه د طالبانو سره مذاکرات پیل کړه او بلاخره هغه مذاکرات د تیر کال د 2019 په سپتمبر کې په کابل کې د یوې پیښې له امله دوی لغو اعلان کړ. بیا امریکایان دې ته مجبور شو چې له طالبانو سره خبرې وکړي. بیا هم افغان دولت خواته پاتې شو او سره په خبرې کولو ته وخت ورنکړل شو. خو بلاخره د دوی ترمنځ په د 2020 کال په فبروري په 19 باندې یو معاهده لاسلیک شو چې له بده بخته دغه معاهده چې کومه ده د حقوقي نگانه ډېر زیات مشکلات لري او هغه داسې مشکلات دي چې اوس دلته سیمه ییز اجماع ډېره مهمه ده چې اوس دلته موږ د افغان دولت خارجي ډیپلوماسي او خارجي سیاست وګورو چې دوی څومره کامیابیږي چې د دغه شلو کلونو لاسته راوړنې چې دلته یو نظام جوړ شوی، یو ساختار جوړ شوی، یو بنیادی خودل شوی دی، فوج جوړ شوی، اردو جوړه شوی، پولیس جوړ شوی، د دولت هغه پایګانې درې قوی جوړې شوی دي. بلاخره د افغانستان په ویا تیاسل نه خبره باندې د دوی د حکیمیت د دوی حکیمیت دلته خلک مني. اوس نو په دغه معاهده کې ځینې دغسې خبرې دي چې هغه ډېرې د تشویش وړ دي او ډېرې ترینګلې دي. په همدې خاطر باندې افغان دولت هم کوشش دا کوي چې دې لپاره یو سیمه ییزه اجماع رامنځته کړي تر څو د طالبانو سره په مذاکراتو کې همغه خبرې دوی په طالبانو باندې ومني. ولې تاسو وګورئ د دغې معاهدې اول بند همدغه د 15,000 کسانو خوشي کېدل دي په موخه د 1,000 کسو په مقابل کې. که موږ وګورو اوس د امنیت شورا چې نن کوم کانفرانس ورکو پرون غالبا چې هغه ویل چې په دغه کې ځینې جنگي مجرمین دي او دوی موږ نه خوشی کوو او هلته طالبان وایي که چېرته دغه کسان زموږ را خوشی نه کړي دوی موږ بین الافغاني خبرې نه شروع کوو. تقریبا د مخالفت 501 کسانو دي. بلې همدغه 501 نفر دي. خو که موږ وګورو د تقریبا د 1990 سلنه په دغه 15,000 طالبانو کې دوی خوشی کیږي کنه، اوس که موږ د 45% بندیانو په مقابل کې موږ دغه یو زرین چانس چې د 40 کلنې جګړې او د دې دومره مشکلاتو ستونزو حلان موږ ځان ته وګورو، موږ یې په دې باندې خرابو. ګورئ که موږ جنګي مجرمینو ته وګورو نو په داخل د دولت کې هم جنګي مجرمین شته، هم سیاسي مجرمین شته، هم جنایي مجرمین شته. بله. او تر څنګ د افغان دولت په زندانونو کې 50% مجرمین بې ګناه او 50% مجرمین چې دي دا یعنی په بریتا وای او بهر ګرځي څوګي مخ نشي نیولې. فاس په یو خدای خو ډېر جدا باسي د افغان حکومت په خپل ذات کې د نن کوم ستونزې دي. دا خو سید په خپل ذات کې درسته خبره ده. اوس د 501 کسان چې نه خوش کیږي دا خو افغان حکومت ته یو دریز نیولې ده چې دوی جرایم چې ډېر سنگین دي کدا خوش شي بل اخره ملي امنیت مخه مخ غوغ جوړي. دا پر صورت زما مو خدای ته چې دغه سیمه جماعت افغان حکومت راغوري آیا له دې ویره لري چې د طالبانو د امریکایانو ترمنځ کوم تړون شوی دی؟ د دې موارد دي چې ګوا کې د افغان حکومت ضعیف کولو یا بل اخره د بربادی لامل ګرځي. آیا سیمه ایز اجماع په منځ کې دوی دا خبره تضمین کوي؟ د سیمه ایز اجماع دوی په دې خاطر باندې جوړي او د سیمه هیوادونو سره، ولې چې د سیمه هیوادونه د 40 کلنې جګړه کې خیل دي، ځینو افغان دولت تقویه کړی دی، ځینو طالبان او ځینې نورو ډلې دلته تقویه کړي دي او دلته یې په جګړه توده ساتلې ده. ولې که موږ وګورو طالبان د ډیرو هیوادونو سره اوس روابط لري، اړیکې لري، مګر د 15 کال شپږ کال وړاندې د دوی دومره اړیکې او د دومره ارتباطات د نورو هیوادونو سره نه وو. اوس که موږ وګورو دوی د روس سره
د ایران سره د پاکستان سره هغه خلق چې په جنوبی اسیا کې او په زمين کې په اسیا کې د امریکایي او اروپایي سیاستونو مخالف خلق دي هغه ټول دوی ملګری دي دوی دوستان دي دوی حمایت کوي تاسو به 13 ورځ د امریکا د ملي امنیت راپور ورېدل چې روسانو طالبانو ته د امریکایي عسکرو په وجل باندې دلته انعامونه ورکول د دین وړاندې دوه کال درې کال وړاندې په هلمند کې په روزګان کې دلته موږ روسي جنرالانو د فوج افسران مخامخ په جګړه کې گیر شول همداشان پاکستانی افسران د ایرانی فوج جنرالان دلته گیر شول او دلته هغوی باوجود دا چې دوی مالی ملاتړ دوی وکړي دوی سره ځاني ملاتړ هم کوي دلته راځي نو اوس که دلته موږ وګورو په همدغه سیمه ییز اجماع کې چې نن دغه کانفرنس دی په دغه کې ایران هم شته ده روس هم شته ده پاکستان هم شته ده چین هم شته ده ولی که موږ وګورو چین د امریکایي سیاستونو ډېر سخت مخالف دی دلته زما پوښتنه همدا ده دغه سیمه ییز اجماع کې کوم هیوادونه دي د هیوادونو خپل منځي ګټې په افغانستان کې تعریف بدل دی مثلا تاسو د هند د پاکستان مسله کې ګوري د ایران او د سعودي عربستان مسله کې ګوري عین وخت کې د امریکا او د روسي مسله کې ګوري دوی خپل منځي ډېر ټکرونه لري آیا فکر کوي چې دوی ټول په یو وخت په یو ژبه د افغان څول په بهیر کې هغه د سیمایزي هیوادونو کوم تما کې برابر نقشلو به خنیت به وخی خی خلاص به وخی ګوري دلته د هر هیواد ګټې خپل ملي ګټې هر هیواد خپل ملي ګټو ته خپل تعریف لري بله د چین دلته او د روس لوی اندېښنه د افغانستان په جګړه کې دا ده چې هغه مجبور شول دوی ته چې د طالبانو مالی ملاتړ هم ځاني ملاتړ وکړي چې دلته د داعش او د اسلامي دولت په نوم ډلې سر راپورته کړه او د هغه داسې ادعا لري چې د اسلامي دولت ډله یا داعش چې دا امریکا د استخباراتو نه جوړه شوې ډله ده او دلته راغلي او دوی د دین یاره لري چې دغه ډله به یو وخت د افغانستان په شمال کې نفوذ پیدا کړي او بالاخره بیا به روس او چین د لرې نه ډېر سخت وی روي خطر وی منګه وګورو دلته ایران هیڅ کلم د امریکا پښتون دلته هغه خوشاله نه دي ولی چې د امریکا د ایران سره ډیر زیات ژور غلری د دوی سره تضاد لري که تاسو وګورئ په جنوري کې د قاسم سلیمانی وجل کېدل په عراق په بغداد کې چې د امریکا او د ایران ترمنځ اړیکې ډېری خرابې کېد موږ وکتل چې د قاسم سلیمانی مړینی په افغان سوله باندې ډېر ښکارا غیزه وکړه او افغان سوله یو سخندونو سره مخ شوه تاسو وګورئ هلته طالبانو ډېر کلک دریس خپل کړو او بالاخره هغه یوه اونۍ د تاوتریخوالي کمښت هغه هم د ډېرو فشارونو چې د طالبانو د خوانه په نورو د نورو خواو ډېر فشارو دا دوی دې ته قائل شو ولی طالبان ځکه صلح د دوی هغه کم چې د دوی مالی ملاتړ کوونکي دي هغه خو دغه جګړه لس کال شل کال به نور هم تمویل کړي مګر که دغه صلح او بین الافغاني خبرې نتیجې ته ونه رسیږي د دې امکان شته چې دا جګړه نور هم غځیږي او جګړه خو بیا په اقتصاد کېږي په پیسو کېږي نو د دې لپاره چې دا بیا طالبان نور هغه نه لري عاید نه لري نو مجبور دي چې صلح وکړي او د افغان دولت سره دغه خبرې سر ته ورسې او د سیمه ییز اجماع نتیجه به ان شاء الله موږ وګورو چې باندې جون کې به ان شاء الله بین الافغاني خبرې شروع کیږي من نو فاصل خیر استاد صاحب هم راګرځم شاګرد صاحب تاسو تحلیل څه دی کچیر ته د سیمه ییز هیوادونو خپل منځي ټکراو په افغانستان سلیمان اغیز دی په تاسو فکر کوئ چې د خلکو د افغان حکومت د غندخنه یا په لوی کې د ملت د غندخنه ډیره پر زیات چې د هیوادونو ترمنځ خپل منځي د ګټو تعریف په افغانستان کې فرق کین نو بل اخر دوی به ممکن د کاسې تر لاندې نیم کاسې نقش لوبي دا اندخنی طریقه د پوری پځې اندخنی دی او په دې هله چې افغان دولت د قسمه اجماع دلار نه پدی وتوانېږي ترسو سیمه ایز هیوادونه یا پټوله کې مقتدر هیوادونه پدی باندې قانې کې شي فرزن قتل ته د سوری پاغه نتیجه کې او د سوری پاغه اډانه کې کم نظام رامست کې یغه به د هیڅ هغه مشروع ګټ ته خطر نه ایجادې یا فرزن دلته به دغه یو نظام نه اوسي چې هغه د سیمه ایز هوادونو یا د ځواکونو هوادونو ترمنځ هغه د ګټو بیلانس په اصطلاح ونې ساتلې یا هغه تعادل ونې ساتلې فرزن یو تزیات بل ته کوم دغه مسله بنوي په دې هله چې افغان دولت یا افغان لوري په دې باندې وتوانېږي چې دوه لوري البته هم دولت او هم مخالف لوري دوه افغاني لوري دي چې په دې وتوانېږي چې خپل
موافقین یا خپل مؤیدین یا هغه څوک چې فرزند دوی په سیاسي او په غلي لحاظ باندې سپورټ کوي هغوی په دې قانع کې چې موږ دلته د سولې پندجې کې دغسې یو هغه رامنځته کوو چې هغه به د نورو لپاره خطر نه وي، د نورو خټو د نورو د ګټو د ننګونو لپاره به څه پکې نه اوسېږي، او په ټوله کې به هڅه کېږي داسې یو نظام ته رامنځته شي چې هغه د سیمه ییز هیوادونو او د هغوی د ګټو د تقابل لاغ نه شي، ذریعه او سبب ونه ګرځي کې، بلکې هغه بیلانس او تعادل وساتلی شي. ډیر مننه بشکر صاحب. 0 2 2 2 2 5 0 2 2 2 5 دغه دوه شمیرو باندې وستاسو کولای شئ اوریدونکو چې اړیکې ټینګې کړئ. دوه قدرمن مېلمان در سره په سټوډیو کې حاضر دي، دوی څخه پوښتنې لري او که خپل ځان سره نظرونه لري هغه هم کولای شئ شریک کړئ. پر فیسبوک باندې دا موضوع هم سره لشي، هلته موضوع د شلو هیوادونو سره پر افغان سوله بحث دی. ښه، تخنیکي ملګری اشاره کوي چې اړیکې وصل دي. السلام علیکم، جوړ په خیر خبرونه کې استه مهرباني وکړئ. مهرباني وکړئ نظر مر سره شریک کړئ. نظر خدا دې مونږ ګرانه دي پاکستان، نظر مونږ ډیر هغه یو چې پاکستان هیڅ کرم نه وړي چې افغانستان سوله کې مهم رول ولوبري، همداسې روسیا، چین او ایران، خو مونږ غواړو چې بس د افغانستان کې یو وفات رامنځته شي او بدبختي یو منځه لاړه شي. خیر وسی، ستاسو نظر مو واخیستو. بل اوریدونکو هم لرو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر اغلا سزان نو پیژنې؟ عبدالملک. عبدالملک سلام، شیخ پروان ته مهرباني وکې ملمنو څخه پوښتنه لري که نظر؟ روز زما پوښتنه خو خاص نشته، خو یو نظر به وایم زما خپل نظر ده. مهرباني. او کداغه یو څلګ پاتې ده کنه ان شاء الله دا جواب بنغانی د ترون موافقات یوش یا څنګه ساتي کنه. هلو. ها اوش څنګه ته وای مخک کنه اوردی ما دا بنغانی دا غت سولې فرګ خبر روان ده کنه. ها دا پین سواجی کې پین ساویا دي اشپاک سواجی دا څه دي دا بنديان دي طرف د طالبانو. دغه په اړه کې باید نشي چې مثلا دا یو تلای چانس د تعلیلات سوال چې زموږ کوم مشران دي، باید خوشي کې د طالبان مثلا دا بند دي او هم بچي دي مثلا دا چې تلاش اخر اعظم دي وطن ته دي وطن بچي دي، خو دا خې د نور خو آرام شي کنه. دا و سو د څو کسان د بل شي کوم مثلا دا هغه صلح او باید وشي. ډیره مننه، خیر اوسې، ستاسو پوښتنه مو واخسته، اتمنې لمنو سره شریکو. ډیره مننه. بل اړیکه هم لرو. السلام علیکم. خاله ممتاز، مهرباني وکړئ. خادم صاحب زما سره دا پوښتنه چې ملمنوم په باسو کې اته ګوري قطر همدارنګه د ایران سره منځ اړیکې ډېرې پراخ ښه. قطر او ایران مو واورېدل، نور پوه نه شو چې د دوی د اړیکو باندې تاسو کوم ډول بحث کوئ. خدیر مننه ښاغلی ممتاز، غږ مو درست نه دی. کلم چې خبرونه کې اړیکه نیسې سم ځای غوره کوي چې میلمانه او اوریدونکي او زستاسو غږ درست واورو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ورخه یې جوړ دی. مننه، ځان راو پیژنې؟ خلیل مری خو بیا فوت فورورا. مهرباني وکړئ ښاغلی خلیل، پوښتنه وکړئ کلری یو کنه نظر درسره یې مې شریک کړئ. نظر خو نه دا وروره ما افغان حکومت دا فکری ما خبرې کوي ما په خلک نه دا بډیر او سر بي دي دا منډه منډي وي یقین نه کوم چې مې دې جمع غم نه کوي. څوک دې سمې دې جمع غم نه کوي؟ افغان حکومت. افغان حکومت خو دا ویډیو کانفرنس دونه هیوادونه مدلی پر رغواړي کړي سمې دې جمع پیاوړي کی سمې دې جمع خو موجوده ده خو چې پیاوړي کی او ما یو تر بي دي دا عادي مې څه حالته زم راوستې و ډېره مننه کور مودان، ستاسو نظر اوریدونکو هم واورېدو. السلام علیکم. قدرمن رحیمي صاحب خلک لاس پرونته مهرباني وکړئ. وعلیکم السلام، کور مودان په خیر اغلی. دا غشر هی وزنه دي اصلي هی وزنه دي او مهمه خبره خدا چې ا سیمه یې اجماع په پای کې به دوی یو پریکلیک تر شيږي. ایا دا پریکلیک به ا
او دې مې خبره وکړه انسان وګورئ مړه هبت الله یا مړ او یا ژوند دی چې دوی پالیسی جوړي او دې قطر ته ورکړي آیا دوی ته به د منلو وړ وي او که نه ځکه اوس کې د پاکستان کښې دننه د طالبان اسلامي امارت فعالیت دو په رهبرۍ دسي انشاب رامنځته شوی دی هغه د حزب ولایت په نوم باندې او سنتر او مرکز یې ایران کې دی دا ټول هغه مسایل دي هغه پروتوکول چې دوی د امریکایانو سره املا کړې په دې باندې دا پروتوکول تحت شعا نیسي مسایل کړکېچ خوا ته ځي هر دومره چې دا مسایل اوږدېږي د افغانستان په ګټه نه دي ومن الله ډیره مننه خوشاله اوسې قدرمن رحیمي صاحب اوریدونکو تاسو ته به هم که وخت خپرونه کې زیات درکو کولی شئ راسره بیا اړیکې ټینګې کړئ استاد وفي الله که تاسو په دې باندې بحث وکړئ افغان حکومت باندې یو نقد وشو چې که دوی غواړي چې د بین الافغاني خبرو ته زر ورسیږو نو دغه 500 یا نږدې 600 کسان ولې نه خوشې کوي که د جنګي جرایمو خبره وي نو هغه نور خو هم چې خوشې شوي دي هغوی خو هم داسې نه وو بندیان که نه او زندانونو کې هم څه نه وو پراته ولې نه خوشې کېږي لته څه شی دی عملیات شورا خپل دلیل ویلی دی چې دوی سره جرایم چې دي سنګین دي آیا دا دلیل کېدلی شي لومړی خو ټولو اوریدونکو ته سلام چې اړیکې ونیولې د دوی نظریاتو مننه دغه 500 یا 501 طالبان چې دوی وایي چې د دوی جرایم ډیر سنګین دي او ډیر شدید دي او د دې تر څنګه د امنیت شورا هم خپل دلیل وړاندې کړو چې دوی جرایم ډیر سنګین دي موږ په دې دلیل نه خوشې کوو ولې دغه سبانې 4000 طالبان د چې خوشې شوي دي هم جنګي مجرمینو خو ته نقد په طالبانو کېږي نو طالبان ولې 501 کسان اوس د پوزې پیزوان کوي او دا کلک نیول دي دا داسې خوشې نه شي موږ سولې ته نه راځو اوس دغه مشکل په هماغه مذاکراتو کې چې خلیلزاد صاحب د طالبانو سره کړي وو باید هغلته دې د جرایمو او د طالب د بندیانو هغه جرایم په ګوته کړی وی چې دغه جرایم ډیر شدید لږ شدید من محاله د ډیر شدیدو جرایمو د ارتکاب کوونکي مجرمین باید خوشې شوی نه وی په دې کې دا چې خلیلزاد دغه خبره مبهمه پریښې ده او اوس یې دغې د عسکرو په خوش د طالبانو په خوشې کېدو کې یو لوی مشکل او خنډ واقع کړی دی او طالبان هم په دغه دریځ باندې ډیر زیات کلک دی ولاړ دی چې باید موږ تطمن دغه 5000 طالبان نه خوشې شي ستونزه د طالبانو د امریکایانو ترمنځ په معاهده کې ده په معاهده کې ده تاسو چې مخکې وویل چې حقوقي ستونزې لري حقوقي ستونزې همدغه دي بله حقوقي ستونزه د موضوع نه بهر لاړ نه شم دغه ده چې په دغه کې یوه دا ده چې د طالبانو او امریکایانو ترمنځ په دغه معاهده کې یوه ماده دا ده چې طالبان به هغه خلکو ته پاسپورټونه ویزې نه ورکوي چې هغه د امریکایي ګټو مخالف خلک وي بل موضوع په دې کې دغه ده چې طالبان به امریکان ته ضمانت ورکوي چې افغان خاوره به آینده بیا د ترهګرو د ځاله نه ګرځېږي او د امریکا خاورې ته به دې خطر نه وي او ته امریکان به طالبانو دا تضمین ورکوي چې آینده به بیا په افغاني خاوره باندې اشغال نه کوي او بیا به دلته په دوی حمله نه کوي اوس دلته ګوره که د حقوقي نگانه ورته وګورو دلته یو دولت دی نظام دی دلته موږ په دې 40 کلونو کې ډېر زیاتې لاسته راوړنې لرو د تضمین د دې چې دغه خبره به د ترهګرۍ د ځالې په ځای باندې نه بدلېږي بیا دا خو یو تضمین خو یو دولت کوي طالبان یو دولت نه دی یو تنظیم دی یوه ډله ده نو آیا د دلته د طالبانو نظام راتلونکی دی یا یوه بله اداره راځي دغه داسې یو مبهم مسایل دي بل دغه ویزه او پاسپورټ چې ورکوي خو یو دولت یې ورکوي یو رسمي ارګان یې ورکوي او داسې یو دولت یې ورکوي چې هغه رسمي وي د ملګرو ملتونو له خوا نه دی منل شوی یو د نړۍ ټولو هېوادونو په رسمیت پېژندلی تاسو وایئ چې امریکا پلان لري چې طالبان د یو نظام په توګه په افغانستان کې رامنځته کړي ځکه دوی ته هم دغه خبرې کوي چې مثلا تاسو به ویزه نه ورکوئ تاسو به افغان خاوره زموږ د خاورې په وړاندې نه کاروي د څه سره باندې موجود دغه دغه د معاهدې نه چې مونږ د تفسیر څنګه کوو او د دې نه چې مونږ څومره دغه د نتیجه نه چورتي راخلو د نه نه داسې معلومیږي ولی د حقوقي نگانه که تاسو وګورئ معاهده چې کله حقوقي ارزښت پیدا کوي دغه دولتونه دي چې حقوق د نړیوال کچه باندې دوی معاهده لاسلی کوي آیا او طالبان هلته بیا یو تنظیم دی اوس په دغه معاهده کې امریکایانو د طالبانو دغه تنظیم د یو دولت په توګه منلی ده کنه تاسو د حقوقي نگانه بیا مطالعه کوي بل مهمه موضوع دا ده چې دغه 500 کې دغه 501 کسان دا به دولت دلته نشو کو چیرته د 501 طالبان
که دغه جنگي مجرمين او دا خصوصي او عام طالبان سول نه کوي دا 500 نفر دوی نشي کنټرولولې نشي اداره کولې به دغه 350-400 فوج په سمانه به د حکومت په سمانه حکومت ولی په سمانه د ولس استازیتوب په سمانه د ملت غوښتنه په سمانه من خغله وفلا اساس مو خدار چې د افغان حکومت دریز دغه کسانو په تړاو منی او د طالبانو دریز دا کوم غټه خبره نه صرف په دې کې زمي خلزات په خوې درې چې دغه باسي وزیر د سرګنګړي کې ډیپلوماسي کمزور شي خیر سي کورمدان شاګر چې د بحث جنبندې ته موږ دي کېږو درې دقیقې پرونه کلرو دونه د قیستاني مده قیزمه بس پرم دیو چې آیا سیمایز اجماع به یوازې د افغانستان د سولې ترڅنګ په ستراتیژیکو اړیکو کې یا په دلته اقتصادي برخه کې په پنګونه برخه کې د رغونې برخه کې څومره مهم نقش لوبي ته به خبر ده کله چې سیمایز اجماع رامنځته کیږي نو دغه اجماع د تقویت په په پایله کې بدل ته یو سوله برازي او کله چې سوله رازي نو ته به خبر ده چې سوله کې د انساني ژوند د غټول خلونه اقتصادي خلونه ټولنیز خلونه سیاسي خلونه غټول دربر نسی او ټول ته کې تقویه کیږي پکې نو کدلته فرزن یو دغه اجماع په نتیجه کې سوله رامنځته کیږي نو تبن د هغه اقتصادي غټي ټولنیز غټي سیاسي غټي دلته په اصطلاح د هیواد په کچه باندې سیاسي تعاملات او نه د سیمه په کچه باندې هغه سیمه سیاسي تعاملات د بټول سره تقویه کیږي او لا به پراخیږي ورسره او زه فکر کوم دا به زموږ د ملت په هر اړخیز وضعیت باندې یو مثبت اغیز او مثبت پایله به ولري رازم البته یو خبره ما غوښتل چې هغه ته هم یادونه وکړم خو چون تاسو په پښتو کې مربوط نه و خو به هم په هر صورت باندې دلته کله نه کله چې ځینورونه استدلال کوي یا کله طالب لوري باندې دا کوي چې دوی د دې بندر په موضوع پر نښتي دی او یا وري سوله نه کوي دا خو دومره خبره نه ده یا فرضاً مونږ وایو چې دلته امریکایي ډیپلوماټانو یا په اصطلاح د هغوی د مرکچانو په خیل د خویدل زه فکر کوم دغسې به نه وي منطقي به ډېره دانه وي ځکه هغه تړون کې واضح بیخي ویل شوي دی چې دا بندین چې خوشي کېږي د بین افغاني تفاهم لپاره یو شرط پکې دا و چې بقیاد به شرط باغ پنځه بندر خوشی کیږي دلته بقیاد به شرط مسلوه نو کله چې بقیاد به شرط کلمه وسره قیاد وسره ولګو شین فکر کوم هغه به ډیر د سنی حقوق به مجبور دي چې خوشی کیږي نو به طبعا به خوشی کی دا یو مسله ده هم خبردار چې فرض مخکې استاد تن یادونه وکړل چې دلته پاسپورت او یا د ویزه ورکولو مسله ده یا فرض د خوره بدل چا په د پوزیت باندې استعمال کیږي بل چا د ګټو پوزیت باندې زه فکر کوم دا هم د ډیر غنه ده خو کوي یا دا چې په دام د اعتراض مورد به ډیر نه وي ډیر منطقي مورد باندې ځکه افغان دولت هم دا غواړي افغان دولت تاسو کوی چې هغه ستراتیژیک ته موږ یې تمشي امریکا سره کوم خنده خبري وکړي نو ښه خبره ده چې فرض نه هغه ته موږ د دې ته په سبب سره نور تقوی کیږي او د دغه تقوی په اساس موږ دلته یو سوله سبات درځي نو هغه څه چې موږ ته یو جنگ زپل ملت او یو جنگ زپل هیواد موږ ته سوله راوړي ورسره دا کې مخالفت وکړي زه فکر کوم دا مخالفت تر ډیر پورې منطقي نه ده او موږ باید هڅه وکړو چې هغه افکار یا هغه نظریات چې مجموع کې دلته د جګړې د تجدید او دوام لپاره زمينه سازي کوي لکه نو سره خوداري وکړي ډیر مننه تاسو مېرمن خبر چې زیږه ټول واړه ما دغه دا کچیر ته مونږ دا وایو چې د خلیل زاد سیب امریکایي ډیپلوماسي دلته کمزوري کاری دلی دا دغه مجرمین دغه 15000 طالبان د امریکا او د خلیل زاد بندین او د خلیل زاد جګړه کینول یو کدا د افغانستان د نافذه قوانینو بندیان دي د دې قوانینو په اساس باندې دوی مجرمین پیژندل شوی دي او د دې د خوشکې دوه نه خوشکې دوه صلاحیت د افغان دولت دی کچیر ته د دې صلاحیت د امریکا د اداري په غاړه وي او د صلاحیت د غوي پر مربوط وي نو بیا د افغان دولت تخت الحمایه دی دوی چهار معاهده کوي کې سیمه ایز اجماع جوړای کې کوم معاهده کوي د نه حقوقي ارزښت لري په نړیواله سطح او د اسي د چا خبره ځان بازابول دي کنه او هغه پښتانه متل کې خدای د هندوستان خدای ناراض اما کار وګون غوښي یو دکا نیو دکا وخت لري فکر کوم مخکمه په تیر ځل په بل بحث کې دا خبره وکړه کله چې دا ماهیدت لاسلیک کیږي یعنی دا الته په واضح شکل ویل شوی چې دا ماهیدت د امریکا د متحده ایالاتو او د هغوی متحدین ترجیح بل خو ډول راځي کیږي افغان دولت د امریکایي متحد دی او باید دا ورته راځي په دې مسله کې او کفر زنوایو چې امریکایانو دلته په خوښي دی دا یا فرض افغان دولت د باندې نور باید خوشی نه کی نو که خوشی نه کی بیا خو زه فکر کوم چې دولت په لوی لاس باندې پزانه رزق کی چوانه دا د بل لاس پوسې دی کچیر ته فرض دولت دغه حق ځان تور کین بیا خو دلته امریکایانو پاتې کیدا دلته فرض نه دا
خو دې لپاره بیس اګه نشته دې دلیل نشته سره به مننه چې دا د سیاسي مسایلو نګدې سرون کې خغله فضل الله شاکر او استاد وفي الله وفا ډیر مننه چې بحث حاضر شوی کور مودن مننه خو اوریدونکو د انکه سړی په خبره نظر نن خبرونه کې مو د سیمایزي اجماع پر نقش باندې خبرې وکړي چې تازه افغان حکومت به د شلو هیوادونو سره پر افغان سوله بحث کوي ورسره جوخت فرعي موضوعات د طالبانو بنديانو په خوشکې دوه باندې خبرې وشوې همدارنګه د افغان حکومت او طالبان ترمنځ په تړون کې حقوقي او ځینې سیاسي اړخونه بحث شو اوریدونکو هم نظریات شریک کړي د خاو بد قضاوت پر تاسو تر بل خبرونه هلا عمل خبر او